نو می بارہ د پرمیسر وتړی بیا نه بیا دی دادی پتا د پتا دوا کال بیا سو کړل دلم نه دی دنه کړل ته ماری پی کون نه ما اورم اورا کا جان د امرت څه د ګرد سره د امر شي وینه دا ټول دی وکړ ماشاء الله وو دوستانو قربانو ما نه دا غدی ګرد سره دوستانو اورا کا جان وو ډیر هم دی څوک دی خو د مشر ور دی شه دی بیا څوک دی بیا د دا کا زوی دی دی چې بیا دی اوا دادا ماما زوی شنو دای بیا څوک دای بیا ورته دادا ماما زوی ش نو دا ځوا څوک دی دای دادا ماما دی ش ماشاء الله ماشاء الله او دادا ماما بیا ورته دای دی دای دادا ماما زوی دی دای دادا کا زوی دی ش او دا ځوان دا ځوان بیا چې دی وروره کا جان دادا ورور دی ش ش ش ش او دای چې بیا دی ورته دادا د انال مسی دی ته پلا د سارا کدی څوک دای خود د د چاورور د چاورور د د مشرور دای بیا او دای بیا برته د ستا سکی دی دا کا زوی او برته بیا سې صاحب ودر ودر دای څوک دای خود د ورارنو یا ماماز نو دا څوک ماماز دا څوک دای خود د ماما دی جلیل جلیل د خلیل ماما نو جلیل تاسو سود تاسو سپکه وره وس زدر سره دغه کوم نو دا ماشاءالله شو شو ډیرې سره خو ما خپل راته مار پک خو یم درو وسنه پیژن درې دا اوس ګرد سره گاټ کړ دا ګرد دا دای خو چې دی وره ک جان او دا دی دا دا بیا عبد الواحد نو میژ دی دا زما د اکازو دی ش ما جراو یو لا پاتو شو باندې سم زبا دا بیا زما د ماما زوی دی ش و و انزر خرسي ش ش دای بیا څوک دی دای د وراره دی نو دا نو دی څه سره سره کیږي نو خدای د دوره راړی دی د اکازوی دی دی درې سره چی شول دی درې سره خصلاته جوړې خو بنه زنده دغه دی درې سره دوستان دی یاره قسم مار پک ور د اوله سره را شروع کړه دغه څوک دی د څه کیږي خدای خو د مامازی وو او دای چې بیا دی بیرته د اکازوی وو نو دی درې سره چی شول اوس ولاک قسم مار پک ته مونږ وړاندې راغوشي دی یو نو سره جندرینو و دای د دوره راړی او دای چې بیا دی د دوره راړی نو دای څوک نو خو دای بیا دای دا د ماما دی د ماما دی شه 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 وامس وامس او عبد الواحد چې دی وروره ک جان زما د خاله زوی او سر ته زما سره دا کا زوی استاد صدا میر دی چې ته زما څه دا تا څنګه ته مار پک لګوم دا په یو سر خلاصو یې ستاسو نور څه مار ته مار پک وروره زه سوا کوم وروره ک جان خو د غونې ډېرې دی ماشاء الله ولا تر ولا مغز مور خراب دی وروره ک جان دای د 10 دی دای د 10 دی زه مار ته مار پک نو تا دې وروره دا دا کا دی د خړې دی هغه د ماما دی دا هم ساي ګل دا اوس زه ما مخبل اصحاب را خراب کړ وروره ک جان مختار جان سم مار ما سنو سم ما سره دز ما کشر د کشر اکازي ته زنګ و ور سم ما زنګ باندې اوس به زنګ و ما سم ما ته وکړ وای لمبر خو ما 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 مغز مور خراب کړل پاتو رښتا مو نه راځي ا زنګ را واندې ښه چاته و نه چات ما ما ته وکړ سړی ولا که معلوم دي زاو دا د دنیا پښتنې د چا سره کوي چې دا د دنیا سج سره خدای د اکازوي دی د ماما زوی دی دای بیرته د دوراره دی د اکازوی دی خو د اکازوی دی د دوراره دی و د دوراره دی د بیرته د ما باندې د غسل اورونه د مسلمانۍ خو نورونه د سره مدا خو ګرد اورونه یو ام په اصل خاطر څه سره کیږي او دا د واړه خو مسلمانان اورونه د سره و ام دا خو راکې د څه کیږي اوس دی خو د اکازوی دی جاوله خرسي او دا کار نه یادوم څه سره کیږي دا دیم پریشو دا دیم پریشو خو راکای کبه میو دروازه پیژندلې هغه به چرالت نه استي او واحد خو زما ماما او هغه خو مو پیژندې او وای دا کا زوی مو دا کا زوی مو سال دی مغز مو خراب کړو دا جان ولې راغړې دونه مې ولې دونه کا سره روانه است خو ما مو نه چې دوا کا سره سره مې سره سره دا کا سره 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 په یوم یو نو پیژندې خو دې چې جې ریسس ولا ګرد دې د شپه درنه نه مش بمزو زه دای څوک ګډ شار دای خو زه